قدرمن کتونکو اختر دویم ورځ ده دا غټ اختر دی او په موږ مسافرۍ کې یو ملک نه بهر یو خو دلته هم زه تاسو ته یو خبره وکړم چې اختر په ښه ډډه ښه بهترین طریقې سره خلک مانځي او زمونږ چې کم اسلامي روایات دي کلچر دی تهذیب دی دستور دی رواج دی رسم دی هغه هر ځای کې موجود وي چې دلته مسافرۍ کې کم ژوند تیریږي هغې کې چې کم ورورولي وي تړون وي مینه وي محبت وي د هغې مثال نه میلاویږي دلته یو څو فیملیز والا راغونډ شوي دي او موږ دې وخت کې قدرمن کتونکو کینیډا میسیساګا کې یو او دلته فضل قدیر صاحب زموږ یو ډېر خوږ ملګری دی د هغې په کور کې موږ جمع شوي یو او دلته قدرمن کتونکو د باربیکیو هغه چې کم هغه موږ پاکستان کې کوو دلته هغه د باربیکیو ماحول تاسو ته ښکاري نو راځئ چې موږ دغه وګورو ماشومان هم راغلي دي موسی هم راغلی ده راځئ موسی ادھر آئے آپ بھی ادھر آئے ادھر السلام علیکم عید مبارک عید مبارک عید مبارک یہ بہت زبردست انسان ہے اور وہ اس کا بڑا بھائی ہے ادھر آئیں ادھر پلیز یو ہیو ٹو کم اٹس مائی ریکویسٹ جینیس جنگ ہیلو کم ہی از اے ویری جینیس بوائے بہت جینیس ہے بہت زبردست ہے آج کل تھوڑا سا وہ بازو کا مسئلہ ہے لیکن کوئی بات نہیں ہم نیا بازو لگوا رہے ہیں اور اچھا جی قدر کتن کو دلته چې د باربیکیو فضل قدیر صاحب له راځو چې دلته دوی څه جوړوي السلام علیکم فضل بھائی عید مبارک عید مبارک عید مبارک فضل قدیر صاحب دی او دلته باربیکیو جوړوي فضل بھائی عید مبارک خیر مبارک عید مبارک آپ کو بھی جی کیا بن رہا ہے فضل بھائی یہ مطلب باربیکیو بن رہا ہے اور ساتھ کیا کہتے ہیں بریانی ہے اور مٹن کڑھائی ہے اچھا مجھے کہا گیا کہ سب آپ نے بنایا ہے نہیں میں نے آپ کو کسی نے جھوٹ بولا جی قدرمن کتن کو فضل بھائی ډیر خوږ انسان دی ډیر زبردست انسان دی او دلته د هر څه په خپله کوي د زبردست انسان کیا ہوتا ہے اردو میں کیا کہتے ہیں ایکسیلنٹ ایکسیلنٹ جی قدرمن پتہ نہیں تعریفیں ہو رہی ہیں پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے بعد میں د هر ٹرانسلیٹ څه کراؤں چې گا تاسو ګورئ دا موږ دپاره جوړېږي او موږ به انشاءالله تعالی دلته د خوراک څښاک کوو فضل بھائی سره ملمانه یو دا روټۍ چې کومه ده دا زموږ د شپې روټۍ ده رات کا کھانا ہے خو دلته چې کوم دا روټۍ ملوي د ماښام کې دی ویره به روټۍ خورئ او بیا خپل خپل کورونو ته ځو وہی میں کہہ رہا ہوں کہ جلدی کھلا دیتے ہیں تاکہ جائیں لوگ جی نو دغه خبره مې کوله نو دا کئی باربیکیو لوگوں نے نا دی کسی اور جگہ پہ جا کے سیکنڈ ٹائم میں کھانا ہے اس لیے جلدی جلدی بلا اچھا آپ ہاں ہاں کئی لوگوں نے دوسری دفعہ بھی کھانا ہے تو اس لیے وہ جلدی ہو جاتا ہے تو کینیډا نه دا ویلاګ دی تاسو دپاره د اختر دویمه ورځ ده د غټ اختر خوشحالیانې تاسو ټولو ته یو ځلې بیا ډېر ډېر مبارک شي عارف محمود قاضي ته د کینیډا میسیساګا نه اجازت راکوئ بیا به راځم انشاءالله